بوم مركبة شان كده شبه نور بس صار في نزول بجبري على دي خراب يختار رواندي أو رول عمله بيزر شوی کورنۍ هم د خپل ډول تر ټولو په بد حالت کې ژوند کوي. که څه هم اړوند مرستندویه ادارو او د ځوانانو رضاکاره ډلو دغو زرګونو کورنیو ته د مرستې رسونې لړۍ پیل کړې، خو جګړه د ښار په یوه برخه کې هم آرام ته نه پرېږدي. د دغه ښار ټولو څنډو کې زورورې جګړې روانې دي. د جنګو د سات راغل په کور کې توغندۍ ورېږي، مرمۍ ده، بیا طالبان هله زموږ په دیوالو ودرېده، دیوالونه خو مو نړېدلې وه.